السلام علیکم مینا والے، امید دارم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وي. عزتمن پلا او زوی خپلو کې جنگ وکړو، پلاړه ولګېدو خپل زوی بېدل دی سره قتل کړو. مینا والے دوی اخر جنگ په څه باندې کوه؟ هسې مینا والے ټول معلومات تاسو سره په دې ویډیو کې شریکوم. ان ساده ویډیو تر اخره پورې کوه چې تاسو ته پوره معلومات درورسیږي. دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته د یادګینو وکړم. تاسو کو چاري زمنګ دی نیوز کلیک چینل کې نیوی وای چینل هم نیوی سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زمنګ دی نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خو کې وسه د ټلې نشان واخی چې خا یو نیوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ وکړي در ورسیږي. عزتمن او پلار از بیچ دوان په یوزه او سیدل او ډېر مینه محبت په یو بل سره ساتل. خو عزتمن تاسو ته پتا و چې نن سبا د الټو نه ډېر غټ شور، الله تعالی دا شور ختم کړو. عزتمن پلار په یو پاټه کې زوی په بل پاټه کې چې دا شانته دیوی ته پلار پاټۍ وګټله، تزوی والی وبېلله. نو مینه والو خپلو په کور کې جنگ جګړه شروع کړه او زوی به پې چپ شو، خو پلار به پې بېبه پې مسوی وتللو. خو عزتمن اخر د زوی ډېر سخت تان شو چې پلار سره باسو کو او وتی ویل چې پلار ستا بل څه کار نشته، بس ماته وی چې د وګټه د وبېلله، بس پرېږده چې چا وګټه کو چا وبېلله، بس الله دې نصیب کړي. خو مینه والو دغه خبره په پلار باندې ډېره زیاته سخته بده لګېدله چې زوی ته ګوره او ماته داسې خبرې کولو ته ګوره. خو مینه والو زوی پلار ظالمه لګېدله دی، تمانچه راغستې ده او خپل زوی یې بېدردۍ سره په دغه طریقه باندې وچلی دی چې اوس عزتمنو دغه پلار یې په تورو تمبو شاته دی. ته اوس تر اوسه پورې عزتمنو چای د پوس هم نه دی کړی. مینه والو زموږ د دې ویډیو مقصد دا دی چې همدغه ناظمان به مې ټول عرصه به وي، خو مینه والو نه به زوی وله په ګوته وله واشي، ځکه چې زوی په خپل لاسونو باندې ووجلو او په خپل خوم لاړ د تورو تمبو شاته شو. هېڅکله عزتمن چې په ډوډۍ کېنې یا چته کې کېنې خپل خپلوانو سره نو داسې سیاست خبرې مه کوئ، ځکه عزتمن چې دغه سیاست دانان چې دي نو سیاست ټول دروغ دی، دې کې څه رشتې نشته، ټول پراډین دي. موږ داسې عزتمن ته نن ورځې معلومات د دې ځای پورې د نوي معلومات دپاره د سره زموږ ده نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خو کې وسه د ټلې نشان وار چې خا یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي.